Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Utilize YouTube channel. Lesson number 7, practical program in Python, chapter number 3, F statement. Lesson number 7 ke bamanga chapter number 3 shuru ko. Pade ke bamanga F statement inshallah guru che F statement pa Python ke sing ki. The F statement the conditional statement home milishi zaka che da sakai da program che kam موږ سره ایزیکیوټ کیږي دا هغه چې کوم سونه فلو دا هغه کنټرولینګ د لپاره سپیشلی دا اف کنډیشن دا اف سټیټمنټ استعماليږي نو اف سټیټمنټ کې اکچولی تاسو څنګه په ایکسل کې پته لګي چې د کې همیشه داسې کنډیشن راځي چې دا غي ریزلټ خو یا ټرو وي یا فالس وي نو دا شان په پایتن کې د دې استعمال کیږي تاسو ګورئ یو پروګرام موږ سمپل په دې کې دلته جوړ کړی په اف سټیټمنټ باندې بس تاسو کنسپټ هم ان شاء الله کلیر شي Write a script to check whether a number entered by user is odd or even. یعنی داسې یو پروګرام جوړولې چې کله یوزر انپوټ کې نمبر ورکړي نو هغه د چیک شي چې هغه اډ دی او کې ایون دی نو دغه مقصد لپاره یو سمپل پروګرام دلته جوړ شوی دی اف دلته کې چونکې موږ سره یو کیورډ دی په پایتن کې اف یوز کیږي او د لیکلو طریقه بدای چې اف مونږ لیکو دا غې نه پس نه د کې مطلب دا نه بریکټ شته او نه پکې څه انډنټیشن شته دی یعنی کرلی بریکټ هم پکې نشته او په پایتن کې دا سټیټمنټ د اف لیکل ډیر زیات مونږ ته ایزی دی او آسان دی نو اف مونږ اغست دی د ګړو باندې تاسو ګر نم یعنی مونږ یو نم یو ویریبل اغست دی هغه از ان انټیجر اغست دی او انپوټ مونږ بل یو کیورډ یوز کړی چې د کار بده چې یوزر نه سوالي نمبر بیا اف کو دغه نم کم چې یوزر ته انټر ک دته ماډول اپریټر وای صحیح شو نو کدا ماډول 2 او بیا لیکلی دی ایکوال ټو 0 وي د دې مطلب بس نه هرغه نمبر چې دلته فرض ک یوزر 5 نمبر ورکا نو دا 5 نمبر به سکیږي دا به ډیوایډ کیږي په سبانی په 2 باندې نو که فرض کا د دې ډیویژن نه پس د دې ریمایندر 0 لکه 5 ما فرض کا ورکو نو ګوره 2 1s are 2 2 2s are 4 او 2 3s are 6 نو ګوره دلته کې ما په 2 باندې دا ډیوایډ کو دین آنسر سره راغی دین راغی 4 او 4 نه چې دا موږ ماینس کو دین 1 راغی نیکچولی دین ریمایندر سره راغی 1 راغی نو موږ اف کې دا لیکلی چې کله په 2 باندې ډیوایډ شو ریمایندر یې سی وی 0 وی ایون وی او کدا سینی نو هغه بس وی اډ وی خځې دی خو ګوره اوس پریکټیکل هغه پروګرامونه کوم چې موږ په سلایډ باندې ډسکس کړو پریکټیکلی جوړو نو موږ سره سو لومبنه اډ ایون والو نو اډ او ایون نمبر چې کولی په اف سټیټمنټ باندې چې را دا اډ دیو کې ایون دی نو موږ به یو ویریبل نم ایکوال ټو انټیجر بیا بریکټ شروع انپوټ او دینه پس په موږ لیکو انټر ا نمبر صحیح ده بیا دا شانته نم بواخلو صحیح شو سوري دا شانته موږ والو اف کنم ماډول اپریټر بولګو یعنی پرسن ساين دا په 2 باندې پوره تقسیمیږي او ریمایندر یې 0 وي ډبل ډاټ په لګوي دلته دا باندې راوي نو پرینټ کا ماده څه شي the number is odd اور کدا سینی نو ایلز تاسو یوز کولې شي بیا ما تسرا کا بیا پرینٹ کا مالا بل میسج نمبر از ایون اور کدا سینی نو نمبر از odd صحیح ده نو راځو دا پروګرام رن کو کوم چې موږ جوړ کو کرنٹ فایل رن کو تاسو ګورئ دلته مونږ سره نمبر ریکوایرډ کی د نمبر کې کزه دلته کې لګ ډبل ډاټ وغیرہ دا سه دا یوز کوم نو بهتره وي ځکه چې دا بل خخ کاری تاسو ګره سټاپ اینڈ ریټرن شم دوباره زدا پروګرام چې کوم دی رن کوم تاسو ګره خخ کاری فرض کما نمبر کو 40 نو نمبر از ایون ډایرکټ ماترا کزه دوباره رن کوم نمبر فرض کور کوم 1 نمبر از odd کلیر شو نو دا یو سمپل غونډه एग्जांपल او چې تاسو بسنګ په دې کې دا پروګرام جوړای بل پروګرام پکې مونږه هغه چې کومونه هغه یعنی write a program to find largest number دی نو largest number find out coolly نو دې ته لګو ګوره دلته کې مونږ لیکو num equal to num1 equal to او مغه شانته ها integer
بیا ब्रैकेट شروع input دلته ولیکو enter a number یا enter first number باشان num2 بل یو ویریبل بوالو equal to integer input enter second number بیا ولیکو f که num1 اکثر داسې چې num1 برابر راشي نو دا به مونږه ډبل ایکول سره بوالو کنه دونه مونږ چې ته سیم ورنکو کنه که num1 د num2 پرس کا برابر وي صحیح شو نو ډبل ډاټ ولګاوه نو ته څه ماته پرنٹ کا ماته څه د both number are equal یہ دونه ما سره څه دي equal دا سیم میسج دی راشي بیا پکې که زه مزید مخکې ځم فرض کنو الف په یوز کوم څه به یوز کوم الف په زه یوز کوم او دلته به څه وکړم الف که num1 greater than نو چرته د num2 نه نو ماته ته څه راکړه پرنټ کا ماته the first number is greater بیا که داسې نه وي نو else به یوز کوم موږ څه به یوز کو else که داسې نه نو ماته پرنټ کا څه دا سمپل لیکه the second number is greater یعنی که مطلب فرست نه خو سیکنډ به greater وي کنه اوس دا رن کدا پروګرام رن کوم ماته راځي چې نمبر ماته راکا نو فرست نمبر او سیکنډ نمبر لگا دا سه یو سټایل لګ ورکو لګ فارمیټ صحیح ده نو فرست نمبر می فرض کا ورک 20 او بیا می دا سیکنډ هم 20 ورک نو ما د سره راغی د بوث نمبرز آر ایکوال نو دې کې دا سټیټمنټ رن شو ماته نور د اف چې کم دی ماته نور مخ کې لاړ اوس دغه شان دی بیا ز رن کوم فرض کا فرست نمبر مور ک 10 او دا بل می ور ک 20 نو ماته راغی د سیکنډ نمبر از ګریټر ځکه چې دې کې اوس دا کنډیشن num1 او num2 چک شو خو د دې مطابق مونږ ته دا سټیټمنټ ران شو ځکه num2 د num1 نه زیات نو لہذا ایلز والا سټیټمنټ روچت کا بیا وګوره فرض کا ما num1 غټ ورک 5 10 می ورک د سیکنډ لمه 5 ورک اوس تاسو ګورئ د فرست نمبر از ګریټر کلیر شو نو تاسو دام پته لګی د چیرې څنګه په دی باندې مونږ نمبر چک کو صحیح ده نو زم دې پورې وبسي ان شاء الله العزیز مزید نیکسٹ ویډیو کې بیا ان شاء الله نور کار کوو